या बैत माल पगी गोरी कदा सर्दी राहिला पदी कट क्यों मंडो कट की बेदला मंडम न चागी की नरे नरे कुनीस मा को नजर कम दे मा तो चक्का टूपू न बवा या बच 10 पगी बंद केसो न की पता तष्टा दा नावल तिया दवची अवंडा पल्सर पाकनो बे माता वाया बाई मला जवाबू न मरा कवा न्यादी मोत माचर दुची लांती उती दास्ता कारू नदी प्रेमी चरता बार बोडू सर लोबे कोमा बाई दा सन खरीदला मान सर की वजह पुग्यो तो बार वाळू सर लोबी के खालक मा पची खान दिवी तू गोरा सर की दाने दाने पुगी जो विने नाती दाना कदर नो न्याना दर उक्ती दिरा खलक राता बार या पल्सर अवल पाका जमा सर पाकते शुक्र तुझ प्यार सार तंग गुबन जावामा मेरा बाई प्रेमी दा संभाळ ओळू चरता लोबे को के बारो जम बस बार चरता ओळू ए राव का प्रेमी दा बाई कला प्रेमी दा बाई उजा पुटी पुटीशी अल्ला मिदाना खलाचा कतरा तेरी रागलीस मादा गाड कुरशवी ए ओ गोरा नंच बानुवा वळू तो गोरा खैचा पाचा तो पाकी पाकी जामी वाल्यावर कुमो बिया पकीस पुगी की बखवानी बस खाऊ न खाल को बविदा पकीस कावाल दलाच की जी को माल लाडोच काको या अल्लाह तव तो दी के हिदायत की काका da kam da wani ma ba ke da England na arlam da England na काका चे इंग्लंड ना नाडी जाण भेटी शिकडे व पैसे बरी गटीली गाड्या बरी कडेवे मग दमल रुपा मोटरसायकल बांधली या बाची da diosanu bacho de Allah bas malshinu tulu marme wala पैसे गटीली दी wata mi da dunya dinguna kaula wi nauru network खराब दी नो zaka da se piada ada yo piada ke ba mas का चार जान से संभाल का बसला होगा खरा da mai ka to bai sam da to pas pasada bande na da ji buda sa ni khede kana sawa bi ala تا کور خونو ما چې ښه کپړه او تاسو وړاندې ده 40 کاله مې تېر کړه او دروازه مې پکې پاخه نه شوه نو یا الله توبه خدایه دنیا بادې شوي دي او لښتې خو هماغه دي های بچو زما د لاس ګلتوتان خو م ټول والي دي هی د لوږې مړې چې د لوږې مړه چې دا خو به یې سودي کوو خدایه وبادي راغلې ده او لار نه یې چې کرغه جوړه کړې ده وای ګلتوتانو تاسو خو ما ډېر په مینه کړلې وې وای خدایه دا وګوره خدایه الله او دروازه خو هماغه ده ښیرنه دینه نه چکر خو ډیره زیاته مزه وکړه خو بس دی ستړی شوم کور ته ځمه سبا به بیا چکر لراشم بعد وستر کی سوارلی چې بیا اسمان کی ګړس ګړس چالو شو اسمان بیا سورې دې باران براتي یا خدای زما د عمر د کارونو دي چې زامن لمی کورونه ودان کړي نو ټول رانه لاړې کو الله دا درې واړه انجیدونه مې چاره غلي مرګ راولي زه به اوس په دې سپین سر دا کارونه کوم هله چې ورشم چې هغه پړستن رادن نه کوم ګینې بېګاله او بیا داسې ځملم یم لا مې پاته لرګي را پجراونې دا ښه ده چې زر راویښه شم که لږه نورې مې یو دوه سترګې نورې ورغلې وې نو باران به بړستن لمده کړې وه یا خدایه خلک یې زامنو له ودونه وکړي نو کورونه یې آباد شي نو انجین دې خدمتونه کوي ما خو درېو له ودونه وکړه او 3 واره رانه لاړو او ته دې کور ته وګوره چې خاوند مې راچې هغه وایي چې یخه شي تا د دې کور چالو کو او زما کور کې ښځې کم دي زه خو ځان له یوه درېم تا کور مې دقه کې ناولې پروت دی تو د خاوند
ما هم شو الخوات ستړي هم شو الخوات تانا خو به دې څلوېښتو کالو کې کارګاه جوړ دا ولې ستړي کارګاه برانه جوړېږي نه ته چې تلې په ما کوم غمونه تېر شو یو غم سي او بل غم اواز کوي وي زه درلمه ستړي ستا د تلو نه پس مېړه څښا شوی دی خو تا خو به هم ټېله پوچ نه کوه چې ودرېږه دې ښځې نه مې تپوس وکړمه ته خو چې لاړ شي زه دې بلکل هېره کړم ویم هم تو خوا زما نوم عبدالقدوس دی د پلار نوم مې پانوس دی او د نیکه نوم مې پرپوس دی زه هماغه زوړ پښتون یم خو بې غیرته دنه پیدا و ما چې به کله رینګ وکړ چې زما ناوې له ورکې تیلفونه نو هغوی به وي سیګنل کار نه کوي دونه دلګان دي او دا راته ووایه چې څه شو ستړي ما غم دور د څه دی دقه خو مې غم دی ټول تللی دي پته هم نه لګي ځان لی تا به پیسې رالېږلي ما به له ورکولي ځان لی بنګلي کورونه جوړ کړم او زه په دې کچه کنډر کې پرېښودم صرفه یو نوچې را سره پاتې دی نه نو ما چې د دې بچو دپاره دا 40 کاله په انګلند کې تېر کړل نو هغه پیسې چې به ما رالېږلي نو هغوی پې ځان له کورونه جوړ کړل او تی په دې څښا جوپله کې یوازې پرېښودي دا ولې یا عبدالقدوسه بس که اړه مې مه لټوه ستا په پیسو کې زما واک اختیار نه و صرف بې بوتلې به ویه مورې ګوته ولګوه ګوته مې رانه ولګوله هغوی به په هغې لاړه او زه به چینچې کې راکېنولم وي ځه کور ته ځه هغوی یې د څه خاوندان چې زه په دې کچه کنډر کې پاتې یت سړي ته انجین دې یادې الله زه خو د انجیندو د مخې توره سپی یم انجین د خو راشي ما سره ایرې بارې ووایي سپکه مې کې او روانې شي همتون خوا ټوله ګناه ستا ده ستا کار شو چې هغوی له دې کورونه آبادوله او بیبیانې ورسره ټولې لاړې خپلو کورونو کې اوسېږي دوی ته به زه پوه شم اوس عبدالقدوس کلي ته راغې د دوی د کوناټو پاڼې به زه تا ته ښیم دا بچي ما د دې لپاره نو پیدا کړي ابای دا شکتی د کم ځای نه پیدا کو دا عاشق دی زما دا خو زما سرتاج دی دا خو زما 40 کاله نه مخکې عاشق دی ته چې ما بار ولېږې ته دلته عاشقانې کې عاشقانې نه کومه خوله دې ماته شه چاړه پته راشه دا دې نیکه دی خدای بې انصافه زه دې نیکه یم دا ټول د زیدالله خان زوی دی او که د نیکه له غاړه ورکه خیر بچې ستړي مه شي ویم ستړي مه شي مه کوه که نه نو خدای بې انصافې مړ دی که که نه مړ زه خو ما لړس کاکو دکې سړیتوب نه راځي او د ده نوم څه دی الله د ده نوم چې ته د هغه نه تپوس کوې تا له خپل نوم درکړي ستاسو نوم دی که ما له خپل نوم راتلی خو ښه به وې که نه دا هغه چل دی ما له خو یې لڅ کا کړی خدایه زما دې توبه نو ته چې دې چې به تا کله زانګو نو ما ته به ویې د ده ګلخان نوم دی نو دا به ګلخاني که نه دغه ګلخانې دی نو زه قرنیا یم ما له نوم راځي خو ما درته وي چې تا ده نه تپوس وکړه دا نه ته له خپل نوم قدر ته نه ورځي دی به نور څه تورو نه دا خو بس نو لیونی یم که یا بچي ګوره ته خو ظلمې سړي خلک نیاګانو ته داسې وي چې دا عاشق دی څوک دی ته به ما دي ته خو زما د دې کور مچه دي هغه پلاران خو هم دوسان لاړل او خپلو ښځو سره کټونو ته وختل او زما ښځې دغسې په ځوانۍ تې کارګاه جوړه کړه ګورم به ورسره الله او دغه میخه دغه یوه میخه ده چاله
په دقه یو میخه مې ستا په پیسو کې اخیستې ده دیم راله په غلطۍ کې راکړې ګیندا پیسې به مې ځان سره وړې وې اله خدایا نه نو ته د دې پلار ته نه تا د دې پلار ته نه وې چې زما دا نیا به په دې ځان د کوټ کې څه کوي ته دې جونګړې ته وګوره دا 40 کاله ما دا بچي د دې دپاره ساتلي چې دا په قودو روپۍ به مې وله رالېږلې نو د ښځو شو او زما ښځې په ځای په دې خبره دم دقه چې ښی چې روپۍ دې هغې له رالېږلې د ګلوزل دوی له به دې رالېږلې ورته به دې وي چې دا زما ښځې له ورکه نو تا خو به رالېږلې او ځان دې نه خبرو ما نه به یې ګوتو لګولو پیسې به هغوی یوړلې هذا وسا باران دين وسياغا ميخا دنك كان على باران شي هذا ميخا ده دنك مورتي ما ميخا بدنك ده دنك خوجي اللي ويدا وسا يا ده ما ترى بلده يتولي تتالت يشالي غمكم لا وبكي يا بمش نبت في كتورة يا لا تولا بوس كم تاخد ميخا دنك ده باسا باران داري ربا لبقاكم جيني ميخا وشدا لا يا تخدي نفمي او تبوتي جوليا وتولا كاغا كذا اوي خدایا زما دې توبې وای ابای څه خطرناک ښکاري دي نو وای ابای ځلې پکې نه یم الله دا غمونه ما ته پاتې دي دا کارونه به زه کوم نن سبا نه نو چې د دې کارونو چېرته دي هر غم زما په سر دی ته لږ ودرېږه الله يا الله انا خدايا بيخا وبنياتي وبجبات انا خدايا انا يا خدايا دي انا لا تباتي اي يا تريا انا الله ولات में बात छो اي خدايا الله पड़ बिचाडू बेरा انا خدايا الله اي يا تريا ستابي कुछ बालाच बात को يا ده خدايا بيخا وبنيات ده ميخي وباسي نو تاتا بدي عمر کې چاوي کې ميخا ساتا انا دا خو نور کله سم دمي خالق خو بوکړه هذا بوليس هذا خدايا هذا خدايا ये चढ़िए पत्थर को भी तैयार था आला ये चढ़िए पत्थर को भी तैयार है आला आला पत्थर को भी तैयार है ये चढ़िए चुनी नमा هاي خدايا خير كيف هاي لما خد خدمي دولي يزان كدان شو كلو دي كاي لا كخدي يزان لي وتبي كاغا خدي ما يجوري باتا ये चढ़िया माँ प्रीत माँ बकी क्या ना वर्ष में का कटी पड़ दके زمادي توبي بخوانه خود تو ګورا د ځان غم وسره نشتا او د میخه غم دی وسره د کټي ادم خدایا سر می وډوک دندن درالم په غم جبل دن تو अभी तू तो कटी बमड़ की ये चढ़िया अला ये चढ़िया चलो चो आला बता तुझको प्राप्री वो तो आजा आला या अल्लाह خدایا ته تبو بربادي انت قصاب تختي تخدم پتشي كيرا لخكرهم عند واي चलो चो واي خدي आला ताब रात पर याद रे चालू को ए तो चल चवे दे आला या अल्लाह وي अल्लाह आला पक्का जवान की कौन दरज या नकली खलक या चढ़िया वही भी अक्ति दमी कुकनी जी कावन मिलाड़े या चढ़िया पाँच कने खुदिया खुदाया बेद कटा चढ़ न चाहते انا خدي ما كان انا وكذا بصار متول ما كان ران خدي دي تبا ويك غولا بيباتا انا بابوجي وتوبا अला هذا ए अला ये चढ़िया तो चालू चो خيمه ميخي بدغرو قادم अला पक्कम जये वाली अला पक्कम जये वाली اصبري ده غادي فارجة شي غادي ما خدي تاتا وقولم سخمونا المجوج كتيبة باندي ولا دبي تاتا كتري خالق زما بنندارو تاما تكتري